شو اوس کوم کاسون وګړي اغا دښلا مجبورای چې مسلمان شو یا غزو وځو صحیح دا له پاکستان او افغانستان هند ته مهاجر سوي سیکان دي په دوی کې د ځینو درې لسیزې سوي خو د هند شهریت یا تابعیت یې لا هم ترلاسه کړی نه دی په دوی کې ځینې هغه هم دي چې په 1990 لسیزه کې په افغانستان کې د طالبانو له راپیدا کېدو سره سم هند ته کډه سوي ول اسی افغانستان تو آئے بڑے دکھی بہت برحال سی ساڑا مونگ افغانستان په ډیر بد حال کې راوتلی یو دوی یو ځل زمونږ جینې هم اوتختوله مونږ اوریدلی دي چې د افغانستان هغه سیکان چې له مذهبي زورونو سره مخامخ دي هغې به هند ته لیږل کیږي او شهریت به ورکول کیږي مونږ هم د هند شهریت غواړو خو له کله چې راغلي ورته شهریت ترلاسه سوی نه دی البته دوی د یوې خاصې مودې وروسته ویزو نوي کولو ته مجبور دي د هند پارلیمان په 2019 کال کې د شهریت قانون کې ترمیم وکړ چې له پاکستان افغانستان او بنگلاديش ورغلي هغو غیر مسلمانانو ته د شهریت اجازه ورکوي چې په دې هیوادونو کې له مذهبي زورونو سره مخامخ دي په هند کې مسلمانانو او سیکولر فکر لرونکو قانون له تعصبه ډک وبللی او پر ضد یې پراخې مظاهرې کړې وې خو د قانون منظورېدو وروسته په افغانستان او پاکستان کې مېشت ځینې هندوان او سیکان هند ته مهاجر شول تبي بہت مشکل آ رہی تھی وہاں پہ اس ٹائم لڑائی مغ لڑیرو مشکلات سره مخامخ وو هغه وخت دمر جګړې نه وی لکه څومره چې زموږ مذهب او عزت ته خطر وو ګردواری خوندې نه وی او نه هم خلق خوندې وو نو د عزت خوندې کولو په خاطر له پاکستان هند ته راغلو پاکستان سے نکل کے یہاں پہ آگے انڈیا گورنمنٹ هند اوس ورغلو سیکانو او هندوانو ته د شهریت ترکولو پروسه تیزه کړې ده جولای پر 18 هم یوله سیکان له کابل هند ته ورسېدل شاوخوا 200 مذهبي لږکیو هند ته د تک په خاطر ځانونه د هند په کابل سفارت کې رجسټر کړی دي